دې طرف ته وامزو، خو پښتنه به مې دای چې په دې هلو زلو کې، په دې منډو ترلو کې، دې تعلیمي سلسله کې تاسو ته فیملی سپورت څومره درکړی؟ تھروٹ فیملی ز سپورٹ کړی ما، او ما مین خبر خو فائنانشل مسلې، خو الحمدللہ داسې صحیح شو نه راغلی. او د تھروٹ ما سرکاري زګونو کې سبق ویلې دی، نو هلته بغیر د ایف ایس دغه د پنځم نه د لسمه پورې او د ایف ایس ای پورې، نو داسې صحیح شو نو اسلامي کالج چې خود دومره فیس نه، هلته 500 روپۍ ټیوشن فیس وو. هغه ماته معاف وو، ځکه چې زما والد صاحب ټیچر دی، نو هغه 500 روپۍ ټیوشن فیس هم ماته معاف وو. ایم ای په هغه وخت کې په ایم ایس سی کې هم په پېښور یونیورسټۍ دومره فیسونه نه وو. اوس خو فیسونه ډېر زیات شوي دي، اوس خو د عام د خلکو د وس نه بار شوي دي. او دی دا سرکاری یونیورسټیانې خو لکه فیسونه ډیر زیات سیوا دي. بلکل جی، تاسو د فیسونه ذکر وکړو، اوس یقینا په هغه ټایم کې کو تاسو ګورئ چې تعلیمي سیستم هم دومره دغه نه زیات اویر نه و، دا خلک تعلیم ته هم نه تلل، څه چې کوم دی معاشي مسلې هم وي. اوس چونکې یو کمپیټیشن هم زیات شوی دی، سټوډنټان ډېر سټرګل هم کوي، زمونږ چې کومه تعلیمي شرح ده په هغې کې اضافه هم کیږي. په موجود وخت کې چې کوم دا بمدنه پوښتنه کوم چې اوس په څه طریقه کار باندې اډمیشن ملاویږي، د دې لپاره سټوډنټان په کومه طریقه باندې اپلای کوي، دا به راته هم وایي. او ستاسو په ټایم کې به چې کوم دی دا څه طریقه کار په دې د سرکاري ادارو کې، خو مین دغه اوپن میرټ دی، کسان سټوډنټان اپلای وکړي او څه نومې دی میرټ جوړ شي او په نوټس بورډ ورته ولګي، او چې کم لکه څلوېښت کسان علی، یا ډیپینډ کوي په یونیورسټۍ باندې چې څومره څومره څوک 30-32 کسان علی، نو هغه په میرټ په تھرو باندې کیږي. دغه شان په دې ملکه یونیورسټۍ کې کیږي، ټول اوپن میرټ دی. په دې کې داسې سم مسلې نه، ځکه چې دلته خو دا خو سرکاري زګونه دي. په دې ځای کې په اډمیشن کې سچل ول نشي کېدی، نو ټول په اوپن میرټ دی. چې چا زیاتې نمبرې زیات پرسنټیج جوړیږي، او نو هغو ته اډمیشن ملاویږي. زموږ په وخت کې هم دغه شانت اوس هم داسې دی، او دا ښه خبره ده چې څومره زیات میرټي دومره به زیات ډیزروینګ کسانو ته موقع ملاویږي، او د هغې په ذریعه به دغه ډیزروینګ کسان په ډیزروینګ پوسټ راځي. لکه په پاکستان کې خو مین مسله دا ده چې که څوک خپله خپلوي دي په غټ غټ زوګونو کې، نو کیدی شي چې تا ته هغه پوسټ ملاو شي. څومره اپروچ نو تا هغه پوسټ ملاو شي، د دې په وجه باندې بیا هغه سړی که د هغه پوزیشن لایق نه وي، نو هغه ډیپارټمنټ یا هغه اداره صحیح هغه ونه چلولی شي، د حکومت خرچم وشي، او چې د څه دپاره هغه اداره جوړه د هغې نه هغه بینفیټ حاصل نه کړی شي، نو دا مسلې جوړی شي. خو اوس خو اوپن میرټ دي، اوس خو هر اوس خو د کمپیوټر د کیمرې زمانه ده، یو تصویر والا د میرټ لیست نه، او د ځان سره ساته او تاته او پته چې کم کس په میرټ شوی دی او کم نه دی شوی، نو اوس دا مسلې نشته دی. اوس خو د دې انفارمیشن ټیکنالوژي خو غټه فایده ده چې دا زمونږ سره دا میرټ د دې سره نور هم زیات شوی دی.